رسول الله مات من الكرب لا ترسل لا ترسل مرمى لا ترسل مرمى السلام عليكم وعليكم السلام MSF خبركم تاسو نن ډیوټي هسپتال کې او تاسو غیر حاضر یې دا ولي ټیک نه و ما ایم ایس سی لری شکل دی رکشا ولې دار می ولا چې برتی شوی دی ټول مرتن خالی د جنگ ټیم شین دی بیا کوډون ته تختی چې ته تختی دلی زستا د کیس نه خبر شوی ما پرون یو مریض راغلی او کرونا وایرس والا او ته کور ته غیر بدل کړو دا په دې چل کار نه کیږي هغه نارن ډاکټران چې دی غی دلته ناشتي غی می بیس والا هاوس جاب چې نه غی خو په دوربین کې نه ښکاری ز بیمار یم لری شکل دی رکشا Assalamu alaikum. دا څه غپ نه لري دا څه په ټیک ټاک ویډیو غانې راغوي تاسو سلامونه پر یل لایف کې دسی کوي دا څه قصه به کوي 3 میټر لري غي سلام یادی تاسو 15 میټر دی او بل نه لري سلام کوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو هو دا که شان سلام کوي او دای دوه دي طریقې براته دلته نه پلی کوي دلګان بی غیرت بی خونوزه او زه غني مو جوړوي وایرسیان ویرګه دا الله باندې ته چراغلې دا ماست نه دی شولې هغه خلک دمر روزي ماسک ورواچیو او بار بار دا خبرې کیږي تا شرط احتیاطي تدابیر نه دی لیدلی نه مړه اله ویرګه دا الله باندې دا اوران شي پکې نن سبا دا دی چې دا بار مز نه کس راشي کنه نو تا ته به پته نه یې ته به سره سلام وکې تاسو خو ورور په دې ډب نه سلام به سره وکې ادا خو چې خطیاب سړی ته سنوي پنځه سات ورځې هم پته نه لګیږي پته کې وای راشته او کنه تا ته به در پارسل شي تا ته هم پته نه لګیږي لکه پنځه چودا ورځې دا تا ته پته لګیم نه نو ګورا د سي احتیاط کوه چې بار ته وځي ته کوم کسان سره چې میلاو شي او واپس چې ځان ته ورکو لاو کې کنه غم پټی شو پاکو او لاسونه نه دي د په صابون باندې هټیټ انځا او ما خو داستر گینی نی پدی پوری گوتی شتی مو او چی پرنجی کای کنه دوم ر احتیاط بکای دلته ب پرنجی کای او بل خبر دار چی د غنی نه بینتی حی ځان ساته زیات تر د مرګری مرګری نی دی سر کی خلق میلاوی دی په سلام دیو بل نشرمی گی مړو چرتا دا بل لوچار اخکار ش په احتیاط پکا دے دوم ر قسم دیته دی نیو استکی نه ته نیو نیوز نه ګوری کنه پیسې چشماریم لکه مطلب په پیسو کې بیا بل لاس انځی مړ نیو نیو احتیاطی تدابیر بر تخی ته شپا ورس خلق نیو ست نه استره ته په کوم کان دا سره نه نه مړی چلو نشته نه کرو نشته نه مرو نشته پیسو ته چل دی سړیا په دغه ځای کې دا شی خراب دی دا ستاسو د جړ بجړ خلقونه دا شی سپوريږي سو کوی دا پیسو ته چل دی سو کوی غپته سو کوی نیوز والا د سیوري دا خلق پړند خر سور دی دا سرکار پړند خر سور دی چې دا دومره خبرې کوي ادم مریضان او په دې بار ملکونو کې دا نیوز والا چې شپه ورځ بل نیوز نه بیانې تش دغه احتیاط ته په کورونو کې کینې او لکه دا پولیس غریبانان د کورونو کې به سره غمي او غي په ډیوټي دي زمون په خدمت کې څومره خلک لګیاله او دا خلک په پیښاړو لري غي کنټرول کوي دا خلک په پیښاړو دا کوم کنټرول نه بار شو سي علاج شته او بیا به دا خلک تو بګار شي په کورونو کې بناسي د خوراک سمخه به خطای کنټرول به بیانې وس نه دی اوس حکومت لکه پلیټونه بند کړو بازارونه بند کړو او دا خلک بیا مره وځي په یو بل پورې ډډی مګي دا ستاسو د ریډټ بجاړو خلکو د لاسه مارا مرګ او ژوند خدای په لاس کې کارونه مرونه پکې نشته ما اله کرو را خور چاته پته چې مرګ ژوند د الله په لاس کې دی او ته به احتیاط کای نه ستاره ژوندۍ ست تنسن تیریږي ته چې گاډي چلای ارسکه احتیاط کای نه ته قشان احتیاط د دې وایرسونه په کار دی لکه پرس کته احتیاط مکه وزه ته مرګ ژوند د الله په لاس کې دی نو وایرس تی وی مړ نه شي ریکا ورشي ته څومره به تاوان وشي څومره په ټینشن کې فیملی به څومره په ټینشن کې دې شي څوک تیمړم شي نه احتیاط خشي نه دی د الله بنی ادمانو د ستاف د یو سو شال شال کسان دی قسم دی را شی ټول دغه نه پور تعالی خدای پاک سوچ در کړی نه دی حال ته خبري در نه تم بیګی نه د دې سره هر سړی ځان لرو په سوشل میډیا خبري را کړی دی
سوک پسوی سوک پسوی رورا سوک پ یو خبر کی سوک پ بل خبر کی احتیاط نشته رورا تا چې پکې دا ګمره خبر یو کلی ته وای چې تا هر ډاکټر یې ټیک تا ټیک تا ها سای خلو السلام علیکم وعلیکم السلام خالق هغه محمد کامران پرون ستا خوا د درغل او زما غرور آنن ورته انفیکشن شوه د ګورشه دا وایرس پتا کې دی کو نه نه رور می ځان له په کمره کې باندې سم هغه پرون راغې هر ډیر نصیحت می وته وکړو خو هغه ته صرف دا ووایه کو میلاو شوې وسره وای خدای به خیر کې ها و هیڅ خبر هم نه ده خدای به خیر کې صحیح ده مرگری ایک چھوٹے سے جراثیم کے ساتھ جو نظر بھی نہیں آتا یہ سب یا اللہ جنہیں غرور تھا اپنی سائنس کا جنہیں غرور تھا اپنی ٹیکنالوجی کا تو نے سب کے گھٹنے ٹکوا دیے پر میرے مولا بندے اور رب کا مقابلہ ہی کیا ہے ہم تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں یا اللہ پامال بھی یا اللہ اوپر سے تیری طرف سے یہ ایک حال آخر یا اللہ ہمارے پاس تو علاج بھی کوئی نہیں مالدار ملکوں کو بہت تو یہ کہ ہم یہ کر لیں گے وہ کر ہمارے تو ہسپتال بھی میرے مولا برباد یا اللہ جتنے میرے بہن بھائی بیٹے بیٹیاں بچے بچیاں جو مجھ سے بڑے ہیں میرے والدین کی طرح ہیں جہاں جہاں جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں ان سب کی ہماری اجتماعی دعا ہے ہمیں اس وائرس سے نجات عطا فرما آمین اپنی قدرت سے نجات عطا فرما آمین اللہ اس کو ہٹا دے امر کن کے ساتھ کن اور فیکون کر دے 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 یا اللہ اتنے آنسو بہے ہیں کروڑوں انسانوں کے کوئی قطرہ تجھے اچھا لگا نہ ہی اچھا لگا ہو تو بھی ہمارا یہ یا اللہ دکھاوے کا رونا ہی قبول فرما کے اس کرونا سے پوری دنیا کے انسانوں کو نجات دے دے یا اللہ جیسے تو نے ایک ہوا سے اس جراثیم کو پھیلایا رات و رات ایک ہوا چلا اور اس جراثیم کا نشان مٹا دے آمین اور یا اللہ اس کے علاوہ جتنے ہمارے مریض ہو چکے ہیں ان کو صحت دے دے الہی ان کو صحت دے دے اور اس کو مزید بڑھنے سے بچا لے بڑھنے سے بچا لے مسل اللہ تعالی نبی